السلام علیکم ګرانو کتونکو، نن به موږ ستاسو وړاندې پوټیټو ویجز تیارو. نو پوټیټو ویجز تیارولو دپاره موږ الوګان داسې کټ کړي دي ویجز شیپ کې. که ستاسو ځای کې الوګانو کې داسې څه ذایقه نه راځي نو بیا تاسو ته سکین ما اخوا کوئ. موږ ته سکین ځکه لرې کړو چې دې کې یو داسې بټر شانتې ذایقه راتلله نو هغه مزه نه کوي. نو په دې وجه باندې موږ سکین لرې کړی دی او داسې موږ غټ غټ کټ کړي دي. نو اوس دا الوګان مونږه تقریبا 15-16 منټه دپاره بالکل یخو اوبو کې یخي دي او اوس به ترې مونږ دا اوبه لرې کوو او 4 منټه دپاره به بوایل کوو. نو دلته مونږ یو لوښي کې اوبه راخوستې دي او بیا پکې مونږ مالګه اچولې ده او لږ پکې مونږ تیل هم واچول، کوکینګ اویل. نو اوس به مونږ دې کې دا پوټیټو ویجز اچوو. څنګه چې تاسو ته ښکاري اوبو کې جوش راغلی دی، اوس به پکې مونږ دا الوګان واچوو. نو الوګان مونږ ټول په دې جوشېدلو اوبو کې واچول. اوس به مونږ دا 4 منټو دپاره پخوو یا به جوش ورکوو. نو چمچې مدد سره به مونږ لږ دا داسې اخوا دېخوا کوو ځکه چې داسې نه چې بره والا کچه پاتې شي او لاندې والا پخه شي. 4 منټه خو ډېر کم ټایم وي، نو په دې وجه دا به مونږ داسې شیک کوو چې ټول ایونلی پخه شي. نو که 4 منټه کې ستاسو الوګان ډېر زیات نرمیږي، پخیږي زر یعنی، نو بیا 4 منټه نه هم لږ ټایم ورکوئ، 2 منټه یا 3 منټه. خو زموږ الوګان به 4 منټه اخلي. نو 4 منټه پورې الوګانو له موږ جوش ورکړو. اوس به موږ دې نه دا اوبه داسې دغه کړو او بهر به یې راوباسو. نو اوس به موږ پوټیټو ویجز جوړولو دپاره سپایسز راوالو. دلته موږ یو څو هربس اخیستي دي. دا اوریګنو ده او تھایم، مالګه، ګارلک پاوډر یا د اوږې پاوډر، سره مرچ پاوډر، cornflour، all purpose flour یا میده او نیم کپ اوبه او کوکینګ اویل. نو پوټیټو ویجز زمونږه ښه یخ شول، مونږه لاس سره ټچ کولی شو. نو اوس به په دې باندې بره مونږه کوکینګ اویل واچو. نو اوس به مونږ خپل لاسونو سره دې له مساج ورکو پوټیټو ویجز له چې الوګانو باندې هر طرف ته تیل ولګي. نو دلته به مونږ یو کسې کې دا چې کوم شیزونه مونږ تاسو ته اول وښیل دا به مکس کړو، لکه میده، کارنفلور، اوریګنو او تھایم چې کوم هربس مونږ تاسو ته ښوولي، مسالې، چکن پاوډر. اوس به دا مونږ ډېر ښې طریقې سره مکس کړو دا هر څه. نو اوس به مونږ د مکسچر کې دغه واچوو لږې اوبه، دې نه به مونږ یو بیټر جوړ کړو. اوبه به لږې لږې اچوو چې زیاتې نه شي. نو یو وسکر مدد سره به مونږ داسې یو لمپس فری بیټر تیار کړو. د غوټې بوټې به پکې ختمې کړو. نو تاسو ته کتی شي چې څومره مهین ښکلی زمونږ بیټر تیار شو. اوس به مونږ دا په الوګانو باندې لګو. دلته مونږ یو کړایي کې تیل راواخیستل. تیل تقریبا ګرم دی. مونږ به یې چیک کړو چې کوم دلته مونږ بیټر تیار کړی و هغې کې مونږ پوټیټو ویجز واچول. نو مونږ داسې کوټ کړل. اوس به دا مونږ فرائی کوو تیلو کې. نو تیل مونږ چیک کړل ګرم دی. اوس به مونږ دې کې دا پوټیټو ویجز یو یو اچو. چې یو طرف نه فرائی شي نو بیا به مونږ بل سایډ نه فرائی کولو دپاره فلپ کړو. چې کوم ویجز فرائی شول هغه به مونږ بهر وباسو. نو څنګه چې مونږ ټولو ته پته ده چې ویجز چې کوم دي هغه سپایسز او هربس د وجې نه ذایقې کې ډېر زیات جدا وي فرایز نه. نو که تاسو سکین سره وکړئ ستاسو طرف ته الوګانو کې داسې فلیور نه راځي څنګه چې زموږ ځای کې راځي، نو بیا به نوره هم زیاته مزه وکړي. نو په دې طریقه باندې به موږ یو یو دې کې ډراپ کوو او فرائی کوو به.
نو پټیټو ویجز زموږ ټول تیار دي. اوس به دې دپاره موږ یو چیز ساس تیارو. نو چیز ساس هسې خو بازار کې تیار هم ملاویږي. کله چې موږ سره نه وي نو بیا موږ په خپله څنګه تیارو. دلته موږ یو فرینګ پین کې لږ تیل راواغستل. تاسو بټر هم استعمالولی شئ. اوس به دې کې موږ آل پرپز فلاور یا میده واچو. تقریبا 2 نیمې چمچې موږ راواغستل آل پرپز فلاور. اوس به دا موږ داسې لږ مکس کو چې دا پخه شي. خو د دې رنګ به موږ نه بدلو، دومره به یې پخوو، یعنی سلایټلی چې دا پخه شي. نو یو بل فرینګ پین ته به دا اوس موږ واچو، ځکه چې دا پین موږ ته لږ ورکوټی ښکاري او ساس به لږ زیات وي. میده موږ لږه پخه کړله. نو اوس موږ دلته یو کپ پی راواغستلې، هغه به دې کې واچو. دا به موږ ډېر زر زر کوو چې دې کې لمپس جوړ نه شي. نو اوس به موږ سپیچولا مدد سره هم دا داسې لږ دغه کو چې د دې کې که داسې څه غوټې وغیره وي چې هغه ماتې شي. نو اوس موږ سره داسې یو سموث بیټر جوړ شو. دې کې به اوس موږ داسې 2 ګوتو منځ کې کورکمن پاوډر واچو چې د دې یو ښکلی رنګ راشي. کورکمن صحت ته هم ښه دی او د دې څه سایډ افیکټ نشته. نو په دې وجه موږ کورکمن پاوډر استعمالو. رنګ هم استعمالولی شئ د خوراک والا. اوس به موږ دې کې یو سلایس چیډر چیز واچو. تاسو موزریلا هم استعمالولی شئ. دا به په دې کې مکس کو. چې څومره ستاسو چیز فلیور خوښ وي نو هومره سلایسز پکې استعمالولی شئ. نو اوس به موږ د چیز ساس سیزنینګ وکړو. مالګه به پکې واچو، تور مرچ پاوډر به پکې واچو. تور مرچ پاوډر به لږ نور هم پکې واچو. او که تاسو سره مسټرډ پیسټ یا مسټرډ سیډز پاوډر وي نو هغه هم په دې کې اچولی شئ. نو زموږ ډېر مزیدار چیز ساس تیار شولو. چې کله هم تاسو سره کور کې نه وي نو په دې طریقه باندې جوړوئ. دا به اوس موږ ډش آوټ کړو. اوس به دا موږ ویجز سره کېږدو. نو زموږ ډېر مزیدار او خوندور پوټیټو ویجز ساس سره تیار دي. نو تاسو هم دغه شانتې پوټیټو ویجز او چیز ساس جوړ کې او بیا موږ ته ووایئ کمنټ سیکشن کې چې ستاسو پوټیټو ویجز او چیز ساس څنګه تیار شوي وو. نو که ویډیو ستاسو خوښه شوي وي نو بیا دې له یو لایک ورکړئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ. ویډیو کتلو دپاره ستاسو ډېره مننه. خپل ډېر خیال ساتئ. الله په امان. السلام علیکم.